په 20مه پیړۍ کې د اجتماعي علومو او ادبیاتو په څېړلو کې یوه طریقه چې سټرکچرلیزم ورته وایي ډېره وغوړېده. د دې طریقې د پلویانو په نظر په ژبه، ادبي آثارو، دودونو، اساطیرو او د اجتماعي ژوند په نورو موضوعاتو کې تر ظاهري تیتوپرکوالي لاندې یو سیستم او یو شمېر جوړښتونه او چوکاټونه شته چې د هغو کشفول او پیژندل لازم دي. د سټرکچرلیزم د طریقې په اساس اول د یو ادبي اثر اصلي اجزا پیژندل کیږي، بیا د هغو ترمنځ ارتباط مومو او بالاخره له دې ټول ارتباطي نظام څخه د اثر اصلي معنا او جوهر ته رسیږو. د اجتماعي علومو متخصص ډاکټر نظام الدین کټوازی د سټرکچرلیزم د مفهوم د دې طریقې د تاریخچې او د ادب او اساطیرو په پیژندنه کې د سټرکچرلیزم د نقش په باره کې توضیحات راکوي. سټرکچرلیزم په ادب کې نه یوازې په ادب کې بلکې په زیاتو بشري علومو کې اوس د یو میتود په حیث باندې کارول کیږي. دا په حقیقت کې یو فکری جنبش ته یو میتود ده او د هغې تیوریکي اساسات یا بنسټونه داسې دي چې دوی فکر کوي چې هر انساني فعالیت د فعالیت اجزاوي په حقیقت کې یو د بل سره یوه سیستماتیکه اړیکه لري او د فعالیتونو او د موږ د ورځنیو دندو تر شا داسې مجرد او بنسټیز قواعد شته دی چې هغه دا ټول فعالیتونه رهبري کوي، تنظیموي او ته یو شکل ورکوي. دغه میتود هر انساني پدیده مثال په ډول باندې کلتور یا ادب په مجرد ډول باندې او په انفرادي ډول نه مطالعه کوي، بلکې د یو چوکاټ او د یو سیستم په دننه کې او دا کوشش دا وي چې هغه اړیکې چې د دې سیستم د اجزاو په منځ کې شته دي او هغه میکانیزمونه چې دا اجزاوي فعاله کوي دغه میکانیزمونه وپیژني. ډاکټر صاحب کټوازی، علم له بنیاده له اصله لغه 2000 کاله پخوا هم له سیستم سره یو ډول رابطه لري، یعنی معرفت سیستماتیکي تیتوپرک نه وي بلکې په یو سیستم کې مطالعه کیږي، په یو رابطه کې مطالعه کیږي. دغه سیستم چې په علم کې همیشه د موږ ورته پامي او سیستم او سټرکچر ته چې په سټرکچرلیزم کې په کومه سترګه کتل کیږي، د دغو بیا فرق څه ده؟ زه فکر کوم چې د سټرکچرلیزم له نظره سیستم په دې کې فرق شاید ډېر بارز وي چې هغه د اجزاو په منځ کې هغه خپلمنځي روابط او بیا د دې روابط په خپله د وکول سره ډېر ارزښت ورکوي او سټرکچرلیزم په حقیقت کې مجموعي هغه کل ته د اجزاو په نسبت زیات ارزښت ورکوي. دا به موږ وګورو وروسته په مثالونو کې به وروسته واضح شي. او بل دا خبره چې اجزاوي د یو سیستم د سټرکچرلیزم له نظره په حقیقت کې د دوی ارزښت او موجودیت یوازې د دې سیستم په دننه کې ثابتېدای شي او معلومېدلی شي، معنا پیدا کوي. دغه ټول په د مثالونو په ذریعه خصوصا په ژبه کې شاید چې ښه توضیح کړی شي. خو که تاریخچې ته وګورو شاید لا ډېره رڼا پې واچول شي. سټرکچرلیزم خو داسې یو نظریه ده چې د 19مې پیړۍ په نظریو کې په میتودونو کې نه پیدا کوو. له کومه وخته دقیقا پیل شوې لاره ده؟ سټرکچرلیزم د یو میتود په حیث باندې د تېرې پیړۍ یعنې د 20مې پیړۍ په 6مه او په 9مه لسیزه کې دا ډېر زیات پراختیا پیدا کړه. خو د دې میتود نه مخکې هم ځینې داسې فکري مکتبونه خصوصا په ادبیاتو کې او په ژبپوهنه کې منځته راغلي دي چې سټرکچرلیزم په هغو باندې ډېر زیات تکیه کړې ده او هغه د دوی لپاره د یو بنیاد او د یو بنسټ حیثیت یې درلوده. له دې جملې څخه د فورمالیزم په نوم باندې یو ادبي مکتب چې د 20مې پیړۍ په شروع کې په روسیه کې رامنځته شو او بیا وروسته تقریبا په همدغه وخت کې د CVC ژبپو دوسوسور لخوا چې کومې نوې څېړنې په ژبپوهنه کې وشولې، نو دا د سټرکچرلیزم دپاره د پراختیا او د دغه مکتب د اعتبار دپاره ډېر زیات مفیدې ثابتې شولې. ډاکټر صاحب کټوازی، فورمالیزم خو همدا د جوړښتونو خبره چې تاسې وکړه چې په هر شي کې یو قسم قالبونه دي، جوړښتونه دي د اجزاو ترمنځ چې هغه ژانرونو ته شکل ورکوي او ادبیاتو ته شکل ورکوي. مثلا که د فورمالیزم په حساب باندې که د ملي هندارې نکلونو ته وګورو، دوی وایي هر نکل په ظاهره یو بیل نکل دی، لیکن د دوی جوړښتونه
په باطن کې مشترکات لري او لغو مشترکاتونه د دوی بڼه جوړیږي، د دوی هویت رامنځته کیږي. مثلا د ملي هندارې یا د موږ ولسي نکلونو کې ممکن یو خان و زامن ولري، فرضاً داسې نه کیږي چې 12 زامن ولري، داسې نه کیږي چې 14 ولري. فرضاً د خان ماینه د خان میرمن که اولاد نه لري، نو یو ملنګ به راځي، یو مڼه به ورکوي، دموي به بیا به صاحب د اولاد کیږي. که یو څوک پاچا کیږي نو ممکن یو باز په د باندې کینی. یو اتل که عاشق کیږي نو خامخا به بیلتون هم تجربه کوي. د قصاب بل رقم نه جوړیږي، بیا به خامخا په هغه کلي کې دته جنجال جوړی شي، ممکن یو سفر به هم کوي. دغه د نکلونو په منځ کې دوی وایي چې یو داسې اجزاو ته موږ رسیږو چې دا په دې ټولو نکلونو کې، د نکلونو په کرکټرونو کې، د نکلونو په پیښو کې، د نکلونو په حوادثو کې مشترکي، او دوی دې ته د دې نکلونو جوړښت وایي. آیا سټرکچرالېزم همدغه خبره کوي؟ په حقیقت کې خو کوم شی چې تاسو بیان کړی دا د سټرکچرالېزم یو له اساساتو څخه ده، خو دا په یو بل سطح باندې په سټرکچرالېزم کې مطرح کیږي، یعنی په معنایي سطح باندې. کله چې موږ په کیسو کې د تراسو چې په داستان کې یا په نقل کې حوادث څنګه بیان شوی دی او څنګه یو د بل سره پیوند خللی ده، او دا په معنایي سطح باندې بیا لکه تاسو چې وویل چې د حوادثو په منځ کې یا تضاد موجود وي او یا داسې چې ورتوالی ورته موجود وي، نو هغه سره تړي او په دې ترتیب سره هغه نقل ته یو شکل ورکوي. خو د دې شاته هغه تصور پروت دی چې هغه په حقیقت کې د نقلونو څخه بهر دا د انسان د ذهن سره تعلق لري او د اجتماعي حدود، دستور او نورو هغه شرایطو سره چې کیسه په هغه کې لیکل کیږي. لیکن مخکې له دې چې د سطح د تحلیل تراشو، زه فکر کوم چې د فورمالیزم په مکتب کې لومړی خبره دا و چې هغه د ادبي اثر یو خپل جوړښت په دې ډول ګوري چې دا څنګه له نورو متنونو څخه، غیر ادبي متنونو څخه څنګه جلا کیږي، او په دې اثارو کې کوم داسې ادبي صنایع یا داسې وسایل په کارول کیږي چې هغه د ادبي لیکنې ته یو خاص شکل ورکوي. ډاکټر صاحب کټاوا صاحب، دا تاسو چې څه وایاست دا هم د فورمالیزم بنیاد دی. دوی اوس محتوا ته د ادبي اثر اهمیت نه ورکوي، شکل ته ورکوي، وایي هغه سبک کوم دی چې دغه اثر ادبي کوي او هغه نه کوي. دا مهمه نه ده چې څه خبره کړې ده. کله چې په روسیې کې بلشویکو قدرت ونیو، د فورمالیزم سره جنجال هم پامدي وو. مارکسیستي ادبي نظریه محتوا ته اهمیت ورکوي، خو دوی په شکل کې غرق ول. سټرکچرالېزم هم دغه شی تاییدوي، تر یوه حده پورې دا شی تاییدوي، ځکه چې د فورمالیزم د سټرکچرالېزم دپاره یو بنیاد جوړ کړی وو. لیکن وروسته به بیا موږ راسو چې هغه په ځینې تفاوتونه پکې شته، خو د فورمالیزم له نظره چې کوم شی ډېر ارزښتناک ده په ادبي متنونو کې چې هغه ادبي خصلت ورکوي هغه ته، هغه دا ده چې دوی وایي چې داسې ادبي صنایع په دې متنونو کې مخې ته راځي چې هغه د متن موږ ته داسې ویسوي چې ویا موږ دا هیڅ وخت پخوا نه وي اورېدلی او نه مو لیدلی وي، هغه موږ ته نابلده سي، نااشنا کړي هغه متن، هغه کلمې او هغه جوړښتونه چې دوی په ادب کې استعمالیږي، خصوصا سمبولونه یا مثلا تصویرونه چې موږ په عادي ژبو کې نه استعمالوو. د دوی ټول هدف دا ده چې هغه برداشت چې موږ په عادي ډول له نورو متنونو څخه کوو دې ته دا تغییر وکړي او ادب ته موږ په یو بله سترګه وګورو، ادب زموږ دپاره ډېر د دلچسپي وړ وګرځي او هغه سره مینه او تلوسه پیدا کړي. ډاکټر صاحب کټوازی دوی یوه اصطلاح لري فورمالیستان، وایي ډیفیملرایزیشن، نااشنا کول. که د اجازه اوریدونکو ته یو مثال ورکم، نه پېژنم دا مثال به دقیقي کنه. فرضاً که زه وایم نن می یوه بده خبره واورېده، دا هغه کلمه ده چې په عادي ژبه کې، په غیر ادبي ژبه کې هم استعمالوو، نو بنان ماهیت ادبي نه ده که د فورمالیزم له نظره ورته وګورو. خو که ووایم نن می یوه توره خبره واورېده، توره خبره موږ نه وایو، دا نااشنا خبره ده د بدې په ځای باندې، خو ذهنم دې ته ځي چې یوه نامناسبه خبره مې اورېدلې ده، لیکن په نااشنا ژبه مې وکړه، نو بنان دوی دې ته ډیفیملرایزیشن وایي. دا ښه مثال ده، لیکن د دې دپاره چې د دې په تخنیک باندې پوه شو، اجازه راکړئ بغیر له ادب نه له یو بل صحیح نه یو مثال راوړو. که مثال په ډول باندې موږ تاسې یوه تابلو ووینو په دیوال باندې چې دا کږه ځړول شوې ده، موږ ولې دا درک کوو؟ فورمالیزم له نظره دا ځکه امکان لري چې موږ د هغې
له هغه شکل سره له پخوا آشنایي لرو چې هغه درست صحیح وي. موږ چې په ورته ګورو نو موږ په حقیقت کې دوه خبرې یا دوه شکلونه یا دوه حالتونه سره مقایسه کوو او دا غیر شعوري، یعنی بل دې چې موږ په هغه خبرو په دې باندې خبر ووسو، خو دا زموږ په ذهن کې پروت دی چې موږ د تابلو په یو بل شکل کې لیدلې ده، ځکه اوس موږ ته نابلده برېښي. لکه چې تاسو یاد کړه زموږ ورځنۍ مکالمې که موږ د هغې څخه انحراف ووینو په یو ادبي متن کې په خبرو کې چې موږ یې په حقیقت کې نه استعمالوو او موږ ته نااشنا وي، نو هغه ادبي خصلت پیدا کوي، هغه د توجه وړ ګرځي. ټول ادبي وسایل همدې شي ته کار کوي. ډاکټر صاحب کټوازی، زه وایم په دې څانګه کې به نن سبا ګلونه وغوړي شي، دا عادي ژبه ده، خو که دا آهنګداره که مو ووایم چې څانګه به نن سبا کې ګل شي، د جملې ته مې آهنګ ورکو، دغه آهنګ خپله یوه وسیله ده د ادبي کېدو، د نااشنا کولو، او دغه ته دوی فورم وایي. دا فورم دې ته وایي چې د یو ادبي شکل فورم د دغسې وسایلو په ذریعه باندې جوړیږي. لکه مثلا تاسو چې مثال راوړو چې آهنګ وي، یا مثال په ډول باندې موږ دوه متضاد هغه سره یو ځای کوو، یا استعاره او تشبیه، یا استعاره وي یا تصویر وي، نو دا ټول هغه وسایل دي چې یوه لیکنه له عادي لیکنې څخه په ادبي لیکنه باندې اړوي او دا په شکل پورې تعلق لري. ډاکټر صاحب کټوازی، روسي فورمولیستان دا خو د 20مې پیړۍ په پیل کې په روسیا کې وو، او تاسو وویل چې د یو خو د فورمولیزم نقش درلود د سټرکچرالیزم په پیدا کېدو کې او په وده کې، بلم د سوسوریات کو سیاسي ژبو دغه پیسې کې هم یو څه وایست. سوسور ډېر نوې اساسات معرفي کړي دي او ژبپوهنه په حقیقت کې لغه تاریخي تشریحي هغه څخه چې د کلمې ریښې به معلومولې له هغې څخه واړوله. د ژبې او د خبرې کولو په منځ کې فرق کوي، یوه ژبه ده او بل هم خبرې کول دي. خبرې کول په حقیقت کې هغه اصول دي چې په ژبه کې تعین شوي دي، قواعد دي، او موږ هغه قواعد د عمل جامه راغونډه تطبیق کوو، خو اصل کې ټول هغه قواعد او اساسات په ژبه کې پراته دي چې د یو سیستم په حیث، او دا زموږ په شعور کې په لا شعور کې دا یوه ذخیره ده چې موږ له هغه څخه همیشه استفاده کوو، بېلې دي چې موږ په دې پوه شو. ډاکټر صاحب کټوازی، دا د ژبې او د ګډېدا ترمنځ چې دی فرق کوي او د لانګ او پارول ورته وایي، ګومان کوم فرانسوي کلمې دي. ما د دې داسې یو معنا واخیسته یا اخلمه چې تاسو سره موافق یاست که نه. دی په حقیقت کې د ژبې د بالقوه او د بالفعل حالت ترمنځ فرق کوي. دغه زه چې خبرې کوم دا د ژبې بالفعل حالت دی، تاسو چې خبرې کوئ دا ژبه په عمل کې ده، ژبه په بالفعل حالت کې ده. لیکن دا زما ژبه، ستا ژبه او د میلیونونو نورو انسانانو ژبه چې په پښتو خبرې کوي، دا یوه بالقوه پښتو هم ده چې یو پټ جوړښت لري. دی ګومان کومه دغه فرق کوي په لانګ او پرول کې. دقیقاً هم دغه ده چې یعنې په لانګ یا ژبه دا په حقیقت کې د هغه قواعدو مجموعه ده، هغه بنسټونه دي چې زه او ته بل هر څوک چې د ژبه یې خپله وي هغه په خپلو خبرو کې استعمالوو، لغونه استفاده کوو، او ژبه د یو سیستم په حیث زموږ په شعور کې ده. موږ له هغه څخه ځکه استفاده کوو چې موږ په دې ټولو توافق کړی ده او دا یو ټولنیز عمل ده. یعنې په حقیقت کې ژبه د ټولنیز عمل یا توافق یو نتیجه ده، او خبرې کول دا یو انفرادي عمل ده. موږ په حقیقت کې په خبرو کې د انفرادي عمل له لارې هغه عمومي سیستم تطبیق کوو چې موږ ټولو په منځ کې شریک دی. زما په نظر باندې د سوسور وویل د اوازونه، فونیمونه او کلمې دا د یو بل په ارتباط کې، له یو بل سره په تقابل کې، له یو بل سره په یو سیستم کې معنا پیدا کوي. دقیقه ده، خو لیکن دې ته زه اوس راځم. سوسو په نظر باندې دا هر کلمه د یو سمبول په حیث پیژني، او دا سمبول په حقیقت کې دوه اړخ لري، چې یو اړخ فزیکي ده او بل اړخ زموږ له روان سره تعلق لري، زموږ له شعور سره تعلق لري. فزیکي اړخ د یوې کلمې دا ده چې مثلا موږ کله چې یوه کلمه د خپلو حواسو په ذریعه باندې باید ووینو یا احساس کړو، یا مثلا زه ستا خبرې اورم ولې اواز ده، او یا دا چې زه هغه په لیک کې ګورم لولم او دا لیک د اواز یو تصویر ده. نو موږ د حواسو په ذریعه دا درک کړه. اوس هرې کلمې ته چې موږ یوه معنا ورکوو، دا د دې کلمې
یو بل خوا ده. په حقیقت کې د معنا منسوبول یو اواز ته یا یو توري ته دغه په حقیقت کې د سوسول نظر غیر منظم ده، یعنی د کومې قاعدې تابع نه ده. موږ نسو ویلی چې ولی قلم ته قلم وي، ولی یو بل لفظ ورته نه وي. اوس لکه تاسو چې وویلې معنا یې په هغه وخت کې درک کېدلی شي چې موږ دوی په یو ارتباط کې سره راولو، او دا رابطې د ژبې د کلمو او همدارنګه په ادب کې وروسته ورته راسو په لوړه سطح په معناییزه سطح باندې رابطې څو ډوله وي. یو دا یې چې د دوی په منځ کې یو تضاد موجود وي، او یا داسې یي چې مشابهت وي ورسره. مثلا که موږ ښځه ووایو، موږ ځکه د ښځې په کلمې باندې پیژو یا معنا یې پیژو چې موږ د هغې ضد کلمه سړی هم پیژنو او په قاموس کې لرو. که څه هم د دوی په منځ کې مشابهتونه شته، مشابهت یې دا ده چې دواړه انسانان دي، خو مخالفتونه په دوی کې دا دي چې دوه مختلف جنسونه دي. دغه قاعده په حقیقت کې یعنی مخالفتونه یا مشابهتونه دي کلمو یا د سمبولونو په منځ کې. ژبه په حقیقت کې له همدغې طریقې څخه جوړه شوې. خور هغه څوک ده چې مور نه ده، چې لور نه ده، نارینه نه ده، چې د ترور لور نه ده، چې خورزه نه ده. نو هغه شی چې دا خور نه ده که هغه ونه پیژنو نو خور هم نه پیژنو. خور به هغه وخت پیژنو چې نه خور هم وپیژنو، چې نه خور یعنی مور هم وپیژنو یا ورور هم وپیژنو کنه. نو بنان کلمې چې دي له یو بل سره ارتباط لري او یو سیستم لري، یا په یو سیستم کې د قابل د درک دي. نو بنان دوی یو په یو جوړښت کې مطالعه کیږي، په سټرکچر کې مطالعه کیږي. یو ساختمان یو جوړښت باید وي. نو دا خو هغه څه و چې سټرکچرلیزم ورنه الهام واخیست. دا مقدمه و د دې لپاره چې سټرکچرلیزم په ادب کې څنګه مطالعه کیږي، یعنی د یو ادبي اثر د تحلیل لپاره د سټرکچرلیزم له میتودونو څخه څنګه کار اخیستل شوی او د دې عقیده په دې باندې څه ده. په دې برخه کې هم ډیرو پوهانو کار کړی ده، خصوصا په دې برخه کې لیوی شټراوس زیات څېړنې کړي دي او د څېړنې ډېر علمي بڼه لري. خصوصا د په نقلونو باندې اساطیرو باندې ډیره مطالعه کړې ده او هغه له دې نقطې نظره مطالعه کړي دي. او خصوصا دغه دوه خصلتونه د ژبې یا د دوه قوانین د ژبې چې یو دا ده چې د ژبې او د خبرو په منځ کې تفاوت له یو طرفه او له بل طرفه دغه د تضادونو یو ځای کول چې هغه د دې باعث کېږي چې معنا تولید کړي. او د هغې شاته مخکې وویل چې شاته ځینې داسې بنسټیز قوانین او قواعد لري چې هغه د هغو په ذریعه باندې دغه ټولې دندې رهبري کیږي. دا اسطوره پېژندونکی سټراوس چې د لانګ او د پارل فرق کوي په اسطوره پېژندنه کې، د دې مطلب دا دی چې هره اسطوره یو بیل پارل دی، لیکن د دوی ترمنځ پټ مشترک اجزا شته او هغه بیا لانګ دی. په حقیقت کې د اسطورې دغسې ویلی شو تقریبا دغسې شی دی. مثال ولول که مثلا مثال راوړو، اسطورې خو ډېرې زیاتې دي، خو په اسطورو کې معمولا یو خصلت دا ده چې د حوادث ټول داسې په یو لاین کې راځي چې ډېر زیات پیچلتیا پکې نه وي موجوده که نه. نو که فکر وکړو اسطورې همیشه په داسې کلماتو او قالبونو باندې شروع کیږي لکه وایو چې و نه و یو وخت یا په یو ډېره تېره زمانه کې یو پاچا و. که موږ ټکسټ ته وګورو نو دا یوه ډېره لرې زمانه ده، خو لیکن د اسطورې اصلي هدف یا ماهیت ته که موږ وګورو نو دغه زمان په حقیقت کې دلته حد نه لري. یعنی هغه څه چې په اسطوره کې د لرې زمانې په رابطه باندې ویل شوي دي هغه ماهیت اوس هم ارزښت لري، په آینده کې به هم ارزښت لري. د دې اصل پیدا کول په اسطوره کې په ادبیاتو کې د ژبې له هغه قانون سره تعلق پیدا کړو چې موږ ویلې چې موږ یوه ژبه لرو او یو غږېدا ده. غږېدل موږ په دې لحظه کې چې موږ خبرې کوو دا یو شی دی، او هغه سیستم چې موږ ته ژبې را کړي دي او موږ د هغې په بنسټ باندې دا خپلې خبرې جوړوو کوو دا بل شی دی. په اسطورو کې زیاتره داسې واقعات پیښیږي چې یو د بل په مقابل کې ولاړ وي، مثلا زړورتوب او ډار، یا مثلا مځکه اسمان، خودسي دنیا او له ګناه ډکه دنیا، توره شپه او رڼایي، شیطان او یزدان. دغه هغه ضدین دي چې په اسطورو کې په الفاظو کې موبینو، خو د دې شاته هغه تصور پروت چې اسطورې ته معنا ورکړې ده، اهمیت ورکړې ده. ډاکټر صاحب کټبا صاحب یو مشهور نظر دا وایي چې اسطورې د ادبیاتو
د مندو حیثیت لري. ادبیات په حقیقت کې له اسطورې پیلېږي. نو که دا نظر ومنو نو دغه فرانسوي عالم سټراوس چې کومې خبرې د اسطورې په حصه کې کړي دي هغه په حقیقت کې د ادبیاتو په حصه کې هم کولی شو. خو که دا نظر په خپل ځای پرېږدو او په ادبیاتو باندې د سټرکچرلیزم د مستقیم اثر په حصه کې یو څه ووایو. په ادب کې هم لکه څنګه چې په ورځنیو خبرو کې یا په غیر ادبي متنونو کې معنا د کلمو له هغه ارتباط څخه پیدا کیږي چې هغه مونږ یو د بل سره په تضاد کې درکولی شو او یا د هیڅ مشابهتونه موجود وي. همدغه قانون په حقیقت کې په ادبي متنونو کې هم تکرار شوی ده. هلته موږ د کلمو په ځای باندې حوادث لرو، پیښې لرو. که چېرته دا پیښې او حوادث موږ په داسې یو شکل په لیکنه کې ووینو چې یو د بل سره د دوی د ماهیت له لحاظه نږدېوالی ولري او یو منطقي تسلسل موجود وي، نو په حقیقت کې موږ هغه قانون بیا دلته ولیده چې د کلمو په منځ کې د مشابهتونو یا ورتهوالی ولري سره او هغه موږ په ذریعه باندې درک کولی شو. او یا داسې چې دغه واقعات یا حوادث چې په یو کیسه کې په یو رومان کې موږ وینو هغه یو د بل په مخالف کتب کې ترسیم شوی وي. مثلا مبارزه یا مجادله یو د دوه کسانو چې یو د یو هدف لپاره کار کوي او بل مخالف جهت کې د بل هدف لپاره، نو دا په حقیقت کې د دې کیسې معنایز جوړښت جوړوي. ماهیت یې په همدغه کې موږ ته څرګندېږي چې واقعات موږ د هغه قانون په بنیاد په بنسټ باندې وینو لکه په ژبه کې چې موجود ده. چې موږ به کلمه چې پېژنو، د مور کلمه ځکه پېژنو چې موږ پلار پېژنو، یا د هلک کلمه موږ ځکه په معنا یې پېژنو چې موږ په مقابل کې د انجلۍ پېژنو، یا داسې نورې خبرې. همدغه قوانینو تطبیق د دې علم شتراوس له طریقه څخه په ادبیاتو کې هم معرفي شوی ده او تطبیق شوی ده.